بسم الله الرحمن الرحيم. ورتبريتس هغه ځناور دي چې د کوم ځناورو په ملا کې هډوکې وي. ورتبریټس کې زموږ سره انسانان دي او دا کوم انیمل چې تاسو وینئ دا کوم غټ ځناور چې دا دي او په امفیبین کې دي زموږ سره برډز دي زموږ سره فیشز دي. نو د ورتبریټ دا پیدا ده چې ورتبریټ مونږ په خپلو سترګو باندې اینو او دا غینې چې دي مونږ پیدا چې دي دا اخلو. زیاتره ورتبریټ زموږ سره داسې دي چې هغه اگزا چې او زیاتره ورتبریټ زموږ سره داسې دي چې هغه چې دی ډایرک بچی راوړي. د دې پہچان دا ده چې د کم ورتبریټس کې چې د کم ورتبریټ زموږ سره غوږونه نه وي نو هغه چې دی زموږ سره گئے چې او چې د کم ورتبریټ زموږ سره غوږونه ښکاري مطلب یې داسې نو هغه چې دی زموږ سره بچی راوړي. مہی چې دی هغه زموږ سره چې دی هم اگز راوړي اگز اچي او اگز پیشیز کې زموږ سره یو پیش دی چې هغه د مونږ سټری پیش وي سټری پیش چې دی د هغې شکل چې دی بی باون جات وژني نو هغه چې دی ډایرکټ چې دی بچی راوړي. نو ورتبریټ چې دی که پرس که زموږ سره دا کوم انسیکټ چې دی دا هم زموږ سره ورتبریټ وي نو هغې وجه دی زیاتره نقصانات وو. که پرس که خدای پاک چې دی دا ماشي هم ورتبریټس پیدا کړی وي نو د هغې خان زموږ سره ډېر ځکه چې نقصاندېه ماشي داسې دي لکه زموږ سره ډینګي شو نو دا ماشي چې دي د دې مړه کېده چې دی ډېر زیات کېدی بیا به ګران وو او دوی چې دی نو مونږ ته به نقصانات چې دی بیا ډېر زیات را رسوو. نو ورتبریټس هم زموږ دپاره چې دي پیدمن دي ځکه زموږ په خپله باندې ورتبریټس وو خو کوم انیمل چې دي نو هغه هم زموږ دپاره پیدمن دي او انورتبریټ چې دي د هغو خپل ځای دی خو ورتبریټ زموږ سره دا دي چې د هغې نه چې دی مونږ ته پیدې ډېرې زیاتې دي. په نیکسټ ویډیو کې انشاءالله چې دی زه انورتبریټ چې دی بیان کوم. تھینک یو.